ما چې څومره فکر وکړو په خپل ځانو، ما چې څومره فکر وکړو په خپل ځانو، سراسر وم په خطا لار روانو، سراسر وم په خطا لار روانو، سلامت وما خطا علا دلارې، سلامت وما خطا علا دلارې، خودوکی فریب اخیار کرم د جهانو، خودوکی فریب اخیار کرم د جهانو، بدکاری او گناهونه عادت شو، بدکاری او گناهونه عادت شو، گنی خدای ډیر خفه کیږي په انسانو، گنی خدای ډیر خفه کیږي په انسانو، خپل ځان به زما په غم کې هیر شي، خپل ځان به زما په غم کې هیر شي، کله حاله مې خبر شي مردگانو، کله حاله مې خبر شي مردگانو، کده هجر په حالات کې مې وویني، کده هجر په حالات کې په نظر شول، نو په حال به مې ژړا وکړي حیوانو، نو په حال به مې ژړا وکړي مرغانو، چې فتنې د زمانې مې ولیدلې لکه د نن سبو چې روریږي، افغان سوکتای، پاکستان سوکتای، د لیارې چا پسې جوړې کړې، نیم پاکستانی په افغان شه پروتای، نیم افغانای په پاکستان شه پروتای، او په مان شه مولیارې پکښې جوړې کړلې، بس خو الله ښه پوهېږي اوس امیر څه ووایي، یو چا چا ته نصیحت وکړي، خو الله ته ژړو کې چې الله ته مو مینه محبت په میان شروع والې، کنه یو انسان یې یو بني آدم یې، هیڅ فرق نشته پشې، نه هیڅوک توریالی نه دی، توریالی هغه انسان دی چې دین وکود او دنیا وګټي حلاله او آخرت وګټي، دین او اسلام قائم دائم وساتي، خپل عمل کنټرول کی، خپل ژبه کنټرول کی، دا مسلمان دی او دا مومن دی. دا نور چې زه افغانی یم یا زه پاکستانی یم، دا خو الله پاک مونږ و تاسو ته خپل خپل نامونه را کړي دي په قرآن شویایي، الله پاک چې بیره ته مې بیرې نوم دې ته ویر کړ، مټایي خوږه ته مې دغه خپل نومینه ویر کړل، خوره مځکه اسمون ده ته مې هر شي خپل نومینه دې ته ویر کړل، او څوک افغانیون وي، څوک پاکستانیون وي، او پاکستان دې کیمه نرغلی دی، افغانی افغان نرغلی، افغان نن خو نه ده یابود، تاریخی تاریخ لري، اوس بیا دمو ته لیارې ویلې پشې پیدا کړې، یا افغان ویلې لیارې پشې پیدا کړې، دا غلطه خبره ده. ګورئ لږ د دې خلکو نه شرم و حیا پکار دي چې د نور قومونه څنګه گزران کړي، خو دا مونږ تاسو کې نه راځي، دغه لوګای به مونږ تاسو کې چګیږي تر قیامته، ولې چې مونږ پوهیږو نه، عقل نه لارو، په عقل بس زه نور مخکې نظم تبلیغ نه کړم، ولې چې په خلکو باندې ښه نه لګیږي، بس خدا دا چې الله ته به سوال کوم چې الله ته مو اتفاق او اتحاد نصیب کړي. بدکاری او گناهونه یې عادت شو، گنی خدای ډیر خفه کیږي په انسانو، خپل ځان به زما په غم کې هیر شي، کله حاله مې خبر شي مردگانو، که د هجر په حالات کې مې وویني، نو په حال به مې ژړا وکړي حیوانو، چې فتنې د زمانې مې ولیدلې، ځکه غواړم له خپل پلار او ورور امانو، په انسان کله خوښۍ کله غمونه، په انسان کله خوښۍ کله غمونه، وی په ګل کله بهار کله خزانه، وی په ګل کله بهار کله خزانه،
چې په ورځ دا قیامت یې فکر وکړم، چې په ورځ دا قیامت یې فکر وکړم، په د خپلو عملونو شم حیران، په د خپلو عملونو شم حیران، که د هجر غم یې کاڼو باندې کېښودم، که د هجر غم یې کاڼو باندې کېښودم، دغه کاڼې به شریک د بیابان، دغه کاڼې به شریک د بیابان. خلق وای شرابی دی لیوانای دی، خلق وای شرابی دی لیوانای دی، زه همیش یم ستا لغم سرگردانه، زه همیش یم ستا لغم سرگردانه، همیشه کا په خولو د غم لوندیم، همیشه کا په خولو د غم لوندیم، خوشبوی را زغسی لکا ریخانه، خوشبوی را زغسی لکا ریخانه، په وجود کې مې اثر دې ستا د مینې، په وجود کې مې اثر دې ستا د مینې، زکه پخو ته مې دی لاندې رقیبانه، زکه پخو ته مې دی لاندې اغیارانه، زکه پخو ته مې دی لاندې سمرجیانه، ځان ستی به مې ستا عشق په لمبو نه وای، ځان ستی به مې ستا عشق په لمبو نه وای، کله اوره یاره دلای عاشقانه، کلا اورا یاره دلای پتنگانا. ابراهیم مسحلا چه شاعر شوی، ابراهیم مسحلا چه شاعر شوی، وزغاگیگی پتا طول وزیرستانا، وزغاگیگی پتا طول افغانستانا. منو نکوم شاد و آباد مغوارم، پلو یلا مسپارم، چرتا نیک کارونا کوئی او چرتا مینا او خلوص کوئی، دنیا فنی دا فنی کی گی با، او ډیر هم ترې تلی دي او نور به هم ترې درومي. الله دا زموږ د تاسو په خوره د امن او د سوکالۍ مینې باران وکړي. امین ثم امین.